ګورئ لاړ به شم بیک اډرس سره ته صحیح ده ګورئ زه اوس غواړم چې یو راوټر جوړ کړم راوټر واخلم او راوټر سره یو سویچ واخلم دا سویچ مې واخیست او یو 4-5 کمپیوټر یې واخلم مخکې خو به آی پی موږ ورکوله کمپیوټر ته یو ولې نه یو شی دی دا صحیح ده که نه راوټر او د چی شی ګوره کیبل په تر باندې مې وصل کوم کیبل خو د راوټرو په منځ کې دی او هغه دغه چې د سیریال کیبل که نه ګوره ښه لاړ به شو فاسټ ایترنیټ کوم ځای سره ولګېد فاسټ ایترنیټ کیبل اوس د دې په منځ کې څومره کیبل چې اخلو مخکې خو ماري او ته بیل ته آی پي ورکوله درې شو اوس خراب دی لاړ به شو ګورئ او شو سرور دانې وشو اوس ګوره مخکې به د هر یو ته تلم آی پي به م ورکوله ډیسکټاپ آی پي کنفیګریشن اوس ورته ما ډي سي پي نه دی اخلي شی نه دی اخلي ای سی پی چیرته یارو دلته یارو کوم ځای سره مې ولګاو ګورئ نو او کنفیګ بیک کنفیګ ښه انیبل به کو کنفیګ ټرمینل ته بلاړ شو انټرفیس F00 ته بلاړ شو صحیح ده که نه اوس د هغې ته به آی پي ادرس ورکو آی پي ادرس 200 او 0 او لور دا به ماشین کې فاست ایترنیټ ته آی پي ورکړه نو شټ ډاون دا مې څه مالده په خلاصي کې لخره اوس به دې نه وځم ښه اوس به ورکړم چې آی پي ډي سی پي پول امټیک په نوم باندې جوړ کړ نیټورک د کوم ځای نه دی آی پي توضیح کې 200 او 0 نه چې څونه آی پي ته ورکړې او لور به کو چې 255 او 0 ولور به کو چې ګورئ آی پي DHCP excluded address بغیر د دې ادرس نه چې دا موږ ورکړی دی دا دې نه بغیر ټول ورکړ او کنه دې پات شی به کې آی پي exclude غلط اشتباه ده excluded کې excluded good address 200 او لاړ وشو دا وشو بس هیڅ بیا اسانو که سختو او ایگزیټ به کو او ډبلیو آر صحیح شو کنه بس بیغه خلاصې اوس ګوره ټولو کې کمیونیکیشن فال شو دې د څو آی پي ورکړې لاړ بشو ګوره آی پي څو ورکړې ولې ورکړه دې د څو آی پي ورکړې ګوره ښه دې د څو آی پي ورکړې او لاړ بشو ګوره آی پي او 3 او دې د څو آی پي ورکړې دې د څو آی پي ورکړې څلور سمجھ به خلاص اوس په لایف ورکړې مخکې به دا موږ ورکول اوس او کنه ډي سي پی اوس کدی ماشين نه غواړم غوري مخکې خو راوټر دلته غوري رول اوور کیبل به ولګول تر ماشين باندې کوم نه یارو ته غواړم چې دین یار کوم سب نیټورک سره وصل دی نو ماشين په څه یارو مټل ټلر چا یاره او رول اوور نه بغیر رول اوور هغه سره لګي زه غواړم دې جن اور نه وزم راوټر ډبل کمپیوټر نه راوټر ته نه وزم یاره کوم د نیټورک دلاره بغیر د رول اوور نو په سرور کې بچي کوم په راوټر کې ټلنټ وایرو ټلنټ چا یاره څنګه بکې ګورخه کنفیګ ټرمینل ته بلاړ شي
اول به انیبل پاسورډ ورکړي انیبل پاسورډ اے بی سی انیبل پاسورډ بیا بلار شي لاین وی ټي وای 04 ته او دې ته به پاسورډ ورکړي پاسورډ اے بی سی هر شي چې ورکړي بس ټیلنټ انیبل شي اوس هر کمپیوټر چې نټورک سره ناسې دي سره ناسې ګورئ دیتا او د دې نه ورنه وزم دغه ته ماشین ته دا له مدې ته کې نه سم نو ولور به کوم چې ټیلنټ 200 او یو دا به چای پی کومي د راوټر د اف فاست ته نو مانه چې غواړي پاسورډ اے بی سی او انیبل اے بی سی وګوره راوټر ته نه وته مله کمپیوټر نه راوټر ته نه وته استاد دا بغیر د رول اوور کیبل پاسورډ دواړه ضروری دي او دواړه ضروری دي چې پاسورډ ورنه کړي او یو خبره دا په ډي سي پی کې استاد چې دوم هغه تم نتورک تم دغه او چې خدای دې کې چې لاس نتورک ټول ته ورکړي چې کومونیکیشن دې سویچ سره بل سویچ ولګاو کراس سټارټ کیبل هغه له ورکړي هغه سره بل ولګاو سټارټ کیبل چې څومره نتورک دې راوټر سره په جلال آباد کې بل راوټر ولګاو هغه له ورکړي خو شوي په څه صحیح دا اوساسو دلته مې ریکارډ کړ سیو کوم دا او استاد سرور سره خو رولور ای کنه او سرور نه دی رولور خو هغه کمپیوټر سره لګو کوم ځای چا یارو سرور کار شي نو هغه زوز دې کمپیوټر کې دغه نشته کمپیوټر نشته غواړم دې ځای نه یار ناول به مې کې ټیلنټ سیټینګ کړی به دې ته چا دي کې نه سم ورنه وته اول بعد وشو ولا تاسو صح نه مان لاړ بشو ډستا اول ورکو एग्जांपल هم اوس خلاص سم خلاص شو اوس ګوره ښه زما رول اور کیبل الته وصل دی نو او زه غواړم چې دې نه یار کوم نتورک کیبل مې راوړل هغه ماشین ته نه وځم نشم نه وته تر څو چې ټیلنټ سیټینګ ونه کوم نتورک خو د سویچ نه ماخسته نتورک هم سویچ نشته راوټر کو نتورک جوړای نه پښو به باندې مازغه دې په خلاص شو کنه کنه وی کوم عملی ګوره ښه که هغه ماشین ته زنه نه وځم هغه ماشین کې مې ټیلنټ راول کړه کنه مې هغه کې کار کړو استاد حال د ماشین ته رول اوور کیبل په ولګي او ټیلنټ دغه څه ټیلنټ فال دا کمپیوټر عادي نتورک د سویچ نه راغلی او راوټر سره وصل دی پس یې د جاتلا دا سلام شه فال دی ورا لاړ بشو کمانډ او کمانډ ته چلاړي ټیلنټ التا ماشین آی پی څو ده بس 150 تک وصل 150 خال ته ډي سي پی جوړ کړی کنه دله آی پی ور کړی کنه 210 دله څو ور کړی یو د دې ودا اوپن نتورک هغه یو دوسه ختمه ډي سي پی ختم کړ کنه استاد یو ورک ان شاء الله خو شو به باندې او لار شي آی پی ول ورک هغه یو ده دا بلار شو دله به 2 ورکو طریقه پوه شوي بس چې ورنه وته ټیلنټ ماشین آی پی ورک او یو به ورنه وډاري کو غواړي چې هغه پاسورډ اوس په دې مخ کې وک او شوي په ان شاء الله مازم به خلاص شو بالکل اوکې کار کوم زه نو کوی څه سره او کومه مې وچرته وې کوم تاسو بس ټول هغه وتر سره سره ولا سیو دی وګوره زه اوس ګوره زه اوس یا رومه بیٹل سیو دی دا دیکھو وګوره ایکسکیوز می دله ورکا د کمپیوټر ته پی ورکا 200 200 ریکارډ سیو دی او سیو دی کومه ده شریفه ریکارډ نه دا وره سره دا و تر کومه پیور کوم استاد ریکارډ سیو دی اوس ګوره ښه زه به کوم د دې کمپیوټر سره دا نشته زه راوټر یا رومه به دې جوړ کړم صحیح فزیکی ګوره ښه د دې ګوره زه اوس ورځم څنګه شو